دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګرانه اوس کابل ته مزه بس راځه وینه بهیږي یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې په دې ګرد پښتونخوا کې په کابل او په پکتیا کې د ورځې په رڼا کې خو ښکاره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وژني چې په بدو کې یې مړه کړو که په ښه باندې مو وژني په جرګو کې مو راټول کړي په جرګه باندې مو وژني څه به راله ګوري څه ناڅه باندې مو وژني په اسلام باندې مین یو عقیده باندې مو وژني د هندونه یې جدا کړو نظریه باندې مو وژني خپل برزونه یې غذار کړه بهانه باندې مو وژني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وژني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وژني په چا ګرمه وینه ډن شوه په چا مړه وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دغه وینه به ودرېږي دغه وینه به جوشیږي دغه وینه به خوږېږي دغه وینه به لنګېږي د ساینس اصول پرېږده د پښتو خبرې واوره د ساینس اصول پرېږده د جذبو خبرې واوره دغه وینه به لنګېږي دی به بل خوشحال پیدا کړي بیا به بل مغل پدار کړي دی به بل شیرشاه پیدا کړي بیا به بل دشمن مردار کړي بیا به بل نجیب پیدا شي دی به څنګه څوک سنسار کړي بیا به بل ماهیدا راشي وخت د بل غازي تیار کړي دغه وینه دې بهیږي دغه وینه دې بهیږي پښتنو بس مو نه ځي لیونو بس مو نه ځي د دې وینې د شوخۍ نه د دې وینې د مستۍ نه د دې وینې د سرخۍ نه بل کاروان به پیدا کېږي بل حیران به پیدا کېږي بل کاروان به پیدا کېږي بل حیران به پیدا کېږي د کوکنار ماتم به نه کوي د چینار ماتم به نه کوي د دې اوښ په اوښکو سترګو د خمار ماتم به نه کوي د کوکنار بدل به اخلي د چینار بدل به اخلي د دې اوښ په اوښکو سترګو د خمار بدل به اخلي د دې سرې وینې د جوش نه د تودې وینې د جوش نه دا په لاره کې چې توی شو هم د دې وینې د جوش نه شاعري به پیدا کېږي بل غني به پیدا کېږي شاعري به پیدا کېږي بل غني به پیدا کېږي پخوانی غني به نه وي لیونی غني به نه وي د الوا دشمن به نه وي د ملا دشمن به نه وي د الوا قصې به نه کوي د ملا قصې به نه کوي دی به نورې نغمې وایي بیا به سپورې نغمې وایي دی به نورې نغمې وایي بیا به سپورې نغمې وایي په نغمو کې به یې شور وي په نغمو کې به یې زور وي په نغمو کې به یې اور وي خو نغمې به یې د دهشت وي او نغمې به یې د وحشت وي د دې وینې د غیرت نه د غیرت چغه راخېږي او د دې غیرتي غږ څخه د اجمل رباب تنګېږي باباګان به رالړزېږي علیمان به راپاڅېږي د خپل قام څه به ودرېږي د جنګلو مراخانه د روښان سلی جوړېږي د پښتون فکر لمبه شو سرې لمبې ترې نه بلېږي شاعران به راپاڅېږي لیکوالان به راټولېږي د ساحل په دې کچکول د اباسین غاړې ته لوېږي پښتنو خیرات به غواړي د پښتو خیرات به غواړي پښتنو خیرات به غواړي د پښتو خیرات به غواړي دا زما د علم تنده د اظهار د پوهې پانګه راشه ټول پښتانه رنګه د شاکر د مینې رنګه بیرته راشه تلجانه هېڅ دې جوړ نه کړه د جنګه راشه ټول پښتانه رنګه د شاکر د مینې رنګه بیرته راشه تلجانه هېڅ دې جوړ نه کړه د جنګه وز یاره در نظار شم ولې پرېوتې د شلنګه د صادق روحانه فکره د علم د غر نه دنګه وشاکاره در نظار شمې د ګران د در ملنګه و ممتاز زار لبنګه و ممتاز زار لبنګه و د خپل ځانه دنګه و د سوات منصور ملنګه روغاني غنم رنګه و ترابه و ګل رنګه تا ته ویم غني غورځنګه دا زما نارې ته اورې دا زما نامې ته اورې دا د هغه وینې غږ دی دا د هغه وینې غږ دی دا په لاره کې چې توی شوه په مرداره کې چې توی شوه اهیلې بلې ته ویم چې د دې وینې د سیلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د دې وینې د سیلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي پښتنو د انقلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د دې دومره لوی عذاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د الله د لوی کتاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د وختونو احتساب نه د ظلمونو دې حساب نه د پښتون بچي نصاب نه دې قانون او دې کتاب نه دا وخت به بیرته لنګ شي بل انسان به پیدا شي قهرمان به پیدا شي پهلوان به پیدا شي بل افغان به پیدا شي باچا خان به پیدا شي بل افغان به پیدا شي باچا خان به پیدا شي خو په لاس کې به نیزه وي تشدد به فلسفه وي دا سړی به ډېر بدل وي دا سړی به عجیبه وي پښتنو بدل باخلي د پښتو بدل باخلي دا د سوات د خویندو میندو د سلګو بدل باخلي د کمڅو تپوس به کېږي د کمڅو بدل باخلي د افسا جومات د پیغلو جنکو بدل باخلي د حجرې تپوس به کېږي د جومات بدل باخلي په کابل باندې چې وشوې د حملو بدل باخلي فکر مه کوئ یارانو دي روجو بدل باخلي د وطن د ټولو ښکلو پښتنو بدل باخلي د قانون ګریوان به نیسي د قانون ګریوان به نیسي که پښتون داسې یو نه شو د پښتون ګریوان به نیسي بس یو څو ورځې دانشه انتظار دی دا بوکو بس یو څو ورځې دانشه انتظار دی دا بوکو قدرمندو توحید الله دا شاعري تاسو واورېده د ده د ذهن اندازه